بسم الله الرحمن الرحیم زم شهریار خان سعودی عرب جدی نه امید لرم تاسو به سمره ملګری ما سره زما ما سره په یوټیوب چینل کې دي اغا د ریاض ندی د امام ندی طائف ندی خاص کر د جدی ندی چکم زین نه هم الله مخادو با ساته زما طرف السلام علیکم څنګه چې ما وي تاسو ویل چې ان شاء الله ما ته کله هم د سکار ملاویږي سی جاب ملاویږي ان شاء الله به تاسو سره په خاص په یوټیوب چینل شیر کو دا غی غټه وجدا ده چې ما سره مثلا ک ما سره په فیسبوک 80000 خلک دي نو مثلا که زه د 5 کسان پوسټ د 80000 کسان تور کوم مطلب دا خو بیا زیاتې دي نو په دې وجه دا پلیټ فارم ما ځکه چوز کړی چې یار دې کې ما سره صرف د سعودي عرب مسافر دي کوم ملګری اوس هم په سعودي عرب کې دي او غي زما چینل سبسکرایب کړی نه دي سبسکرایب کې ولې چې به کوشش کوي چې څومره په سعودي عرب کې جابونه روزي ان شاء الله د مکې نه هم ماته کافي امیدونه ملو شوې دي ان شاء الله چې یار حالت نه به کافي جابونه راځي داسې دي جده کې هم نو کوشش وکړو چې یاره هغه کې بدنوي د نمخ کې یو واقعم راغلی و مونږ ته یو کسانو ضرورت و تقریبا یو کات کې زیاتره کسانو رابطې هم کړې وې هغه یکې تنخواه هم ښه وه 1800 تنخواه وه خو بیا چې کله د هغې رهایش هر یو شي فاینل شو نو هغې ته بیا چې کوم کانټریکټ ساین کېدو هغې کې بیا تنخواه کم وه 1500 نو بیا کې بیا چې کوم مونږ کوم کسانو سره خبره کړې یار چې تاسو کوم تنخواه دوی ته ویلې وه خو 1800 نو بهرحال بیا هغې چې دي دغه شیزونه کې کیس را بیا پکې سعودیان انوالو شو نو مونږ به کوشش کوو یاره چې زمونږ څونه مسافر دي یو جاب کې لګي نو شر هغه ته بیا وروسته په د میاشت په اینډ کې سمسلې نه نو اول ستاسو نه مخکې مونږ هلته هم کلیئر کوو یاره چې زما مسافر ته سبا تکلیف نه وي نه ماته ټیلیفون کړي نه چې کوم کس ته ټیلیفون کړي یاره چې دا څنګه چلو شو نو بهرحال د هغې هم هلته کیس روان دی خو بهرحال ډېر څه کسان سلیکټ شوي هم دي د جدې نه د ریاض نه هم ان شاء الله چاغه مسئله حل شنه لته او هو وای کیږي او زه وخت کې ماته د جاب ویل کړی ویل شو دي ته هغه د ډرایور دي خو دغه شرایط دا دي چې د اقامه روغوي اقامه روغوي او د سره لیسنس موجود وي یعنی اقامه کې ټایم وی لیسنس موجود وي او پوره یعنی ګاډي ماسټر دي چې دی دی بل لوډ ګاډي ماربل او دغه سامان وړل وړل دي نو د د نو د کوشش کوي چې هغه کسان رابطه وساتي چا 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 کام وروغي چا چا سره چې لیسنس نو هغه کسان ټلیفون مه کوي دا زه کوم چې تاسو بیا دغه نه یلته ټلیفون هم ځي نو مثلا ځکه چې زه تاسو سره کلیئر کوم نو هلته هم پاکستانی رونه نو بیا پکې دي چې بلاک مو کی یا سنور یا سباغه سب نور کار نه نو سکي دي چې تاسو زه دغه نمبر واچوم نو کوشش کوي چې کله تاسو ته وي یاره پرس کې کسان اوم شو نو کوشش کوي چې یاره تاسو ته وایي چې یاره کسان برابر شو نو بس خلاص په غدې سټاپ کې ډېر کسان زما سره په دې یوټیوب کې بھائی رابطه ساتي خو دا هر یو سیس چیز نصیب دي اوس زه ویډیو چوما نو چا چې جاب ولګي ته پکې نصیب خبره ده خو ان شاء الله اوسه پوره هم داسې کسان موږ لګولې دي چې دغې په سوچ کې هم نه وه نو بهرحال زه دا کوشش دا دا ډرایور چې دا په جده ریاض کې دی صحیح ده نو خاص کر کې ریاض کې زما کوم وروڼه دي او ډرایوران دي هغوی سره لیسنس دي اقامه روغه ده او نو هلته کار کولی شي بیا ورسره کفالي یو خبره ډېر خیال ساتي زما کار دی تاسو ته پیغام در رسول او هلته ستاسو کار دی تاسو خپل شهریه یومیه رهایش کانه پینه دا تاسو په خپله کلیئر کوئ په دې معاملاتو کې کوشش وکړئ چې یار زه رانه شم هلته تاسو خپل چې کله کانټریکټ کوئ یا خبره کوئ نو تاسو په خپل کلیئر کوئ ځکه چې زه خو یو ذرایم یعنی زه دغه میسج تاسو در رسوم نو ستاسو کار دی چې هغه سره ما چې څومره کسان لګولي الحمدلله چا هم داسې رابطه نه ده کړې چې یار شریار وایي مونږ په دغه کار کوو لګېدو ځکه چې په دې یوټیوب کې ما سره چې څومره کسان دي ماشاءالله په مکه کې مونږ دونه کسان لګولي ما ته چند کسان ویډیوګانې رولېږلې ما ته پته نه چې یار هغه دونه کسان زما په ویډیو په تھرو لګېدلي خو برحال الحمدلله الله لاک لاک شکر دی چې یار الله تعالی مونږ هم داسې کار لی نو کوشش کوي ها یو ورور کمپلین را لګلو چې را زه یو ځای کې کار نو بسره من بیا ما یو انجینر ته رابطه وسره پښتون یار مې دی ولې کار نو بسره ماته دی په کار نه پویدو او د بل د ټکو په کول خو بیا زوم چې کوم سین انجینر را و د کار یو کتو نو کوشش کوي چې په کم کار کې تاسو تکړه کم کار کې کول شي عامل جدا کاری لیبر جدا کاری دا نه چې یار تاسو ځان پدیشیز کړنه نو بس ځان بدنامي هم او بل دل د پښتون او مونږ چې کوم تاسو لیګول ته دغه هم بدنامي نو کوشش کوي چې کم کس د کم کار ماهر نه کوشش کوي چې هرپاه کې دار کې یا ځان پوره ښه ټرین کې کله چې استاد چې نه پوهېږي یاره چې بل ته تکلیف نه وي صحیح ده
ما ته هم دوه کوي تقریبا زو درې ورځې بیمار یم نو یار وځه بس دی باوجود هم یار چې هم چیرته ستو دا ساسو امانت دي ضرورت هم خدا اوس چې دی زبردست د نمبر شیر کوم خدا یو پاکستانی رور دي ما او دی د سعودي نمبر نو ور کی ولې چې هغه کدي چې هغه د دماغ وسه دغه مطلب لکه غوسناک به یا وسیه د خورو راتوي چې زما نمبر دې زه چې کله ماته ټلیفون شي زه به ډایرک اریو نمبر هغه ته ورکوم نو دا هم دغه دی ښه خبره ده نو زر ته نمبر شیر کوم واتس اپ نمبر دی او هغه ځان ته سم نه دی هغه سه پاکستاني واتس اپ نمبر دی چې کله هم رابطه ساتي ورسره پښتون دی تاسو ورسره رابطه کولی شئ انشاءالله چې چا نصیبي نو بس هغه ته ملاویږي سیده انشاءالله راتلونکي ښه کارونه دي پروجیکټ دي انشاءالله او کسان ویناګانې کړي دي خو چې کله هلته نه هغه ټیکاداران کلیئر شي دغه ټیکاداران انجینران ته هم دوا کوي چې الله تعالی دې ته هم کار ورکړي صحیح ده او بیا چې دی نو موږ سره تعلق ښي او کوشش کوي چې یاره کله هم د جاب کله هم تاسو نمبر شیر کړو تاسو هم داسې طریقې سره کال کوئ ضروری ښه خبره امپورټنټ خبره مې کول دا مې ذهن نه وتي وه دا کس چې دی که نه دا مسجد امام دی دا پښتون چې دی که څنګه نو دی پنځه وخته لمونځ کوي یعنی امامتی به کوي نو کوشش کوي چې د مانځر ټیم کې ورته واٹس اپ مٹس اپ یار دی کہ ریپلائی نے کیا سی دغی نو دا بزم غلطی سی نا عام ٹیم کے ورتدا سو میسج کولے شی نو چکم زم جون کے اللہ مخاد و بساتے ہیں انشاءاللہ کوشش پہ کوچ حساب سفارہ خ جواب نو لو خ سن روزگار یا تاثر شیر کو او دے کہ الحمدللہ زما اس دغنشتا الحمدللہ اللہ ما تخرا کی او بدا یو انسانی خدمت تے چم یو بل سرکو نو نمبر دس شیر کو ما اگا تا واٹس اپ کے بیا در تو چا غم مسجد امام دی پختون دی نو کوشش کوي چې مانځه ټیم کې ورته واتس اپ کوي او هغه تاسو ریپلائی نه درکوي یا بچو ته تعلیم معلم ورکوي نو ریپلائی به کوم دغه درکوي زه به ورته ووایم چې ما ویډیو اپلوډ کړه او تاسو به دغه وکړئ الله مخادو وساتې او ما ته هم دعا کوي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.